بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم کاشف افریدی او تاسو ګورئ همارې پکوان. نن د مو ریسیپي ده چای د نزلې زکام دپاره سپیشل چای دی. دا به مو څرنګه پخوو. اوبو کې به چیني واچوو. څومره تاسو چیني خوښوو هومره چیني پکې واچوو. نن سبا موسم داسې ده چې هر سړي له زکام ده، نزله ده، ځکه چې بارانونه شته نه دي. پکې تورې چای مو واچولې. تورې چای هم هماغه حساب ده چې څومره تاسو خوښوو هومره تورې چای به پکې واچوو. نو دا یو ډېر زبردست شی ده. خامخا یې کور کې ټرای کوو، ویې ګورو. او د ساړه دپاره ډېر سپیشل شی ده. دې کې اوس مو واچوو 1 چمچ ادرک، ځکه چې ادرک د سینې دپاره ډېر مفید دی، ګرم وي او ډېر زبردست شی ده ادرک. مو چای وایشېدلې. اوس به پکې مو شودې اچوو. شودې تاسو کلاو هم استعمالولی شئ، پاکټ معیاري پاکټ چې کوم ده هم استعمالولی شئ. یو پاو شودې هم پکې واچولې. نو خامخا یې ټرای کوو خپلو بچو دپاره. نو ډېرې مفیدې چای دي، زبردستې چای دي. چای خاص هم کور کې پخوو، خو د ادرک چې پکې واچوو نو دا انشاءالله د ماسخوتن د طرفه چې وڅکو نو ډېره زیاته مفیده ده او ډېره پیدا به درکوي. که ماشومان دي او که هغه ستر دي. وسره چینل هم سبسکرایب کوئ. تاسو لایک سوئ، تاسو کمنټو انتظار وي. او د چای مزیدارې تیارې شولې. خپله یې هم وڅکو، په خپلو بچو باندې یې وڅکو. ډېره مهرباني ویډیو کتلو لپاره.